د نړۍ په عجوباتو کې د انسانانو په لاس جوړ شوی یو د چاینا لوی دیوال هم دی چې دیوارې چین ورته وایي، د ګریټ وال په انګریزي باندې ورته وایي. دا هم ځان ته یو حیثیت لري. عجوبه په دې ده چې په دې کې انسانانو دومره وس کړی دی چې یوه مشینري، یو داسې مشینی آلات چې دی په هغه زمانه کې یا یوه آله دوی نه ده استعمال کړې، بلکې په لاس باندې دا ټول دیوال انسانانو جوړ کړی دی. نو دا اوس چې انسانانو داسې حیرت ورته وړی دي، نو ځکه یې دا په عجوباتو کې ګډ کړی دی. دا د دغه په اړه داسې مفروضې او بېلابېلې نظریې دي. دا ځکه پیدا کیږي، همیشه زه تاسو ته وایم چې د انسان په لاس چې هر شی وار شهرت ته ورسیږي، بس بیا نو انسانان لاس پکې وي، د خپلو خوشې خبرې پکې ځایوي. په تاریخ کې خو نو ډېر خلک بیا دا زیاتوب کوي چې هر څوک د کمی زیبی او د کمی سیمی وی هغه یو شی په ځان پوری تړي. نو د چاینا دغه دیوال چې دی، دا لوی دیوال چې وای پر ټوله چاینا را ګرځېدلی دی، کم از کم هغه نسو بیخ یې نیولی دی، پر نسو بو باندې را ګرځېدلی دی. نو دا په هغه زمانه کې د بېلابېلو دشمنانو د مخنیوي د پاره جوړ سوی و چې پر دوی باندې کم بریدونه کېدل. نو څه مفروضې هم درسره شریکومه او څه حقایق هم دي چې هغه سړی مني هم زړه ته هم لوزي. یو نظر دا دی چې دا دیوال چې دی، دا تر عیسی علیه السلام 200 کاله مخکې چین شي هوانګ نومي باچا دغه اظهار کړی و یا خواهش درلودی چې داسې دیوال پر شاوخوا سیمه په هغه زمانه کې کوچني کوچني ریاستونه پر دا به داسې دیوال راوګرځوي چې له دښمنانو څخه محفوظه یو. نو ځینې وایي چې دا تر عیسی علیه السلام 200 کاله مخکې دا دیوال چې دی شروع شوی وي، بیا تر دا 200 کاله پورې تر عیسی علیه السلام له مخه په دغه 1500 کلونو کې دا بشپړ شوی وي. ځینې بیا وایي چې دا راځي د چنګیز خان تر دوره پورې، تر 12مې 14مې میلادي پیړۍ پورې دا دیوال روان دی، جوړیږي، کار پر کیږي، غټیږي او سره ګډیږي. د بېلابېلو صوبو دیوالونه چې ځان ته و دا یې ګډ سره ګډ کړي دي. نو دا مادر ټول چې ډېر خبرې کیږي، ډېرې خولې دي. د چین او د منچوکو سرحد وي، اول لوار ویل کیږي چې دا پر دغه باندې را ګرځېدلی و. هغه زمانه چې وه یو هن کام وي، یو تاتار ورته ویل، دا ډېر ظالمان ول، ډېر زورور خلق ول، او دا د دغه چاینیز خلکو دښمنانو له دغو سره ډېر جنګونه کېدل. نو دا د وسط ایشیا ورته وایي، یا د ایشیا د منځني کامونو ډېر زورور خلق و. نو د دغه د مخنیوي دپاره به دوی دغه کار کاوی. دا دیوال له خلیج لیاوتنګ څخه بیا تر منګولیا او تبت سرحد پورې چې دی دا غځېدلی دی، دا سیمې ټولې پکې نیولې دي. نو یوه نظریه خو په هغه زمانه کې دا وه چې دا 6300 کیلومتره دی، او د میلونو په حساب یې ویل چې دا 1100 میله اوږدوالی لري. اندازه وکاستی. وروسته بیا نورې څېړنې راځي، دا هم نه ثابتوي چې دا به بلکې زیاتیږي، پراخیږي. نو له 40 تر 10 فوټه پورې دا لمځکې څخه دا رنګ لوړ جوړ سوی دی. دلته په پای کې پلنوالی چې لري، دا هم په بیخ کې چې دی دا 25 فوټه 10 فوټه ځای په ځای داسې راځي چې دا داسې پلن دی، بیا داسې په سر کې سر راغلی دی. نو 12 فوټه چې هغه لږ ځای دی، 12 فوټه سر لري. بیا نو په سر کې په دې کې کمال دا سوی دی چې ډېر لارې جوړې شوي دي. بیا پر هر 200-300 ګزه باندې بېلابېل ځایونه چې څونې ضرورت پېښېږي، د یو پیرهدار دپاره یو چوکۍ پکې جوړه سوې ده. نو دا تر 25000 پورې چوکیانې لري. نو اندازه وکاستئ، دا ځای په ځای دا د 40 ګزه 10 ګزه چې څومره ضرورت ورته پېښ شوی دی، هغه قدر یې دا دیوال لوړ کړی دی. یعنی چې انسان په هیڅ یوه قیمت باندې پر دا دیوال نشي اوښتلی په هغه زمانه کې. نو دا 8 فوټه 9 فوټه یا 10 فوټه دا د دغه په سر کې دونې پلنوالی لري. ښه اوږدې اوږدې لارې، ښه خوندورې لارې، او بیا چې څونې لوړیږي هغه قدر د زینو کار یې ورسره اخیستی دی. نو دا ډېر کلک ځایونه یې جوړ کړي وو د تحفظ دپاره پر سر باندې، چې د هلته به هم خلک ناست و، نیزې او تورې به ورسره وي، هر څه چې وو یا به غسې ورسره وو. دغه خپله سیمه بې کتله دا 8 متره جګوالی چې یادیږي، دا نو ځای په ځای داسې وي چې انسان په دغه ورته حیران دی چې دا کوم غرو باندې دوی بیولی دي. په سهاراو کې یې بیولی دي، د دریابو پر غاړه یې بیولی دي، په ځنګلونو کې یې بیولی دي،
په سږو کې بیولی دی، په ښارونو په آبادیو کې بیولی دی، چې داسې ځای نشته چې دوی دغه دیوال تر ټولو د حیرانۍ ځای دا دی چې چیرې غر راځي. یعنی دا اوس چې دیوال پر جوړ دی، دا ته په دا دیواله کې خو به وخیځي. دا د دیواله چې دا سیمه رادی کې دا خلک ختلي څنګه وو، بیا دا کار څنګه کړی دی، بیا دا دونی حیثیت څنګه ورکړی دی، نو دا دلته انسان ډیر حیرانوي. دا د چاینا په ثقافتي ورثه کې ګڼل کېږي. د 1988 کالو د نړۍ د دغه عجایباتو یو لسم اجلاس روانو، په دغه کال باندې بیا نړیوالو دا پریکړه کړې وه چې دا دیوال به هم په عجوباتو ګډو، ځکه چې په دې کې ډیر داسې انساني کار سوی دی چې هغه اوس هم انساني عقل ورته حیران دی. نو دا د مشرق له خوا څخه اوله وار دا پیل سوی و. داسې هوشان لیاونګ صوبه ده، دا د سارا او غرونو او سیندونو پر څنګ باندې سره راتیر سوی و. ځای په ځای ویل کېږي چې اوله وار د هلته و دغه نه صوبې چې د دوی یادیږي پر دې باندې تیر سوی دی. د مغرب له خوا څخه بیا ګنسو یو صوبه ورته وایي، په دغه کې جی یوګوان پر دغه ځای باندې دا ځای چې دیوال چې دی پای ته رسېدلی دی، حیراني دا ده چې په دې کې ما در ټول یوه ماشیني آله نه ده استعمال سوې او د انسانانو په لاس باندې جوړ سوی دی. په دې کې د هغې زمانې دومره خښتې استعمال سوې دي، ډبره استعمال سوې ده. نو دا د ورځو کومه دا دغسې راوځي چې ورځه سپاکوي، دغه یې داسې د سیمټ رنګه پکې استعمال کړې ده. هغه زمانه کې په دا د ورځو له دغه خورونو څخه دغه کار اخیستل کېدی، دا ډیر بد ټینګیږي. نو د سیمټو کار یې له دغه اخیستل سوی دی. هرې صوبې په اوله زمانه کې ویل کېږي خپل دیوال درلود، دا اوس یې یوازنی رنګ اخیستی دی، دا ډیر ناوخته پکې راغلی دی. کنشی هونګ چینی باچا وی دا وای اوله وار دغه ټول سره یو کړی و. اندازه وکړي اکثر دیوال چې دی که تاسو وګورئ نو دا پخوانی دی. ځینې داسې برخې پکې راځي چې وروسته بیا جنګونو بریدونو متاثره کړي دي، او بیا دا اوسني باچاانو یعنی په نږدې وختونو کې بیرته له سره جوړ سوي دي. مرمت سي ورته وایي، مرمت یې سوی دی د تحفظ لپاره چې داسې نه تاوان ورورسیږي. دا دیوال بیخي ډیر خلک وایي چې له خلا څخه ښکاره کېږي. ځینې خو نوګه سوایي مفروضه پر مخ باندې نور درته اسانه کوي چې ګسه له سپوږمۍ څخه ښکاره کېږي. داسې یو مفروضه ده. په 2012 کال کې د چین ثقافتي وزارت چې دغه اعلان کړی و چې د دغه دیواله اوږدواله سیده دا 1000 کیلومتره دی. اندازه وکړئ 6300 زخه دا وغځېده 1000 ته. نو هغه ګایونه چې وه خبرې سي وې هغه مفروضې دا نو په سم په ناب باندې کچلی و، هر څه ثابت کړي و. ځینې هغه مفروضې چې بیا وروسته نه منل کېږي هغه دا دي چې وایي له سپوږمۍ څخه دا دیوال ښکاره کېږي او خلک یې کتلی سي، انسان یې په سترګه لیدلی سي. نو دا امریکن یو سړی و، رابرټ ریپلی ورته ویلی، دغه یو فلم جوړ کړی و، یو مضمون یې هم لیکلی و. په دغه کې دا مفروضه چې ده دا وړاندې کړې وه، خو پیښه دا ده دا خبره دغه وخت کړې وه چې انسان سپوږمۍ ته لیا نوی ختلی ډیر سکال لمخه. نو دا خبره څنګه وکړ چې دا له سپوږمۍ څخه ښکاره کړي؟ د ده له دغې نظریې یا مفروضې ډیر سکاله پس انسان سپوږمۍ ته ختلی و. نو دا هسې یو خبره ښکاره شوه. نو دا یو مفروضه وه چې دا یو دیوال دی، دا هم هسې خبره وه. دا مفروضه ثابته سوه. ما در ټول دا بیلابیل صوبو بیلابیل دیوالونه درلودل، بیا دا سره یو سوي دي، وروسته سره غځول سوي دي، دوه ګون درې ګون څلور ګون. دارنګه ځایونه به راتلو چې دوه دوه درې درې ځای بیا داسې پرته کړي وو، نو څلور ګون لا هم پکښې وو. دا بیا دوی سره ګډ کړي دي. نو دا د مفروضې پر بنیاد باندې یو دیوال چې پخوا ورته ویل کېدی دا نه دی. د منګولو په اړه چې ویل کېږي وایي دا د منګولو له منګولیا له خوا چې کوم خلک بریدونه کوي د هغو څخه د ځان کتنې دپاره یا خوندي کېدو دپاره دا دیوال ول سوی. نو تر ټولو د خوند خبره دا ده چې دا هغه زمانه ده چې دا دیوال چې کله ویل کېږي منګول ګسره ستنه دا هغه باچا جوړ کړی وایي چې 210 قبل مسیح دا مړ دی. شه منګولونو تر زور له مخه دا سړی 210 کاله مخکې مړه سوی دی. نو دا منګول له کومې خواو دا مفروضه ثابته سوې ده. دا منګول چې دی که سړی سم ورته وګوري نو دا 800 900
میلادی پیړی کې په جنگونو باندې اختصي او داسې مینه ولې نو دا لمنګولو سره د دوی جنگ سي دی ګر سره دا چاینا د خلکو پس ورلسمه میلادی پیړی کې سوی نو دالته دوی ته مینګ بادشاہ سي وي ډیر تاوان هم رسولی او دوی له دغه چاینا څخه شړلی مو دام تاریخ دی نو بیا دا څنګه د منګولو د پاره جوړ سوی دا مفروضه ثابته سوا سي تحقیق په خوانه کېدی نو به خلکو بس څنګه خبره کړې وه هغه بیا خوروله په دیوال کې د یوه مفروضه دا وه چې د دغه دیواله په بیخ کې داسې اډونه پیدا کیږي چې دا انسانان په ذراو نه په لکاو انسانان په کې پټ دي د دوی مړي تر لاندې سوي دي کله چې بیا سمه څېړنه وسوه نو داسې یو مفروضه ثابته سوه داسې امکان شته ځای په ځای انساني اډونه پیدا سوي دي نو شاید هلته کار کوونکي یا د جنګو په وخت کې انسانان مړه سوي د هغو دغه اډونه په لاس ورغلي وي هغه د هان باچا په زمانه کې یو مورخ وی سیماکیان دا خبره کړې وه چې دا په دیواله کې د دغو خلکو مزدورانو اډونه سي دي دا په بیخ کې ښوول سوي دي دا وروسته بیا یو مفروضه ثابته سوله څوک یې مني نه ځکه چې داسې سوي نه دي نړۍ دا نه مني داسې خبرې دي نو کله انسان چې یو شل دیرس کاله سل کاله پنځوس کاله دا خو نو په سوونو کاله اخیست نو خامخا به څوک مري نو ښایي هغه د هلته نږدې شاوخوا پټ سوی وي نو دغه خبره لیا د منولو ده هغه چې بنیاد یې اخیستی دی د مفروضې هغه نسته یوه بله مفروضه د دغه دیوال په اړه ویل کیږي چې دا مارکو پولو لیدلی وو هغه د ده په سفرنامه کې چې سړی سم وګوري یو شی نسته د هغه په سفرنامه کې د دې ذکر نه دی راغلی هغه وخت د منګولو دونې بریدونو دونې بد جنګونو روان وو چې دا مارکو پولو ګرځي نو دا سیمې دغته ګسر د سړي پام کېدی نه چې دا دیوال به سړی ګوري نو د مارکو پولو دغه حیثیت یا په سفرنامه کې د دغه ذکر کول داسې یو مفروضه وه چې وروسته بیا ثابته سوه چې د ده په لیک او په دا سفرنامه کې یو شی نسته ځینې خبرې چې هغه انسانان یې اوس مني وایي په دغه کې په سوونو کلونه لګېدلي دي نو کله اووه ویست سوه کلو څخه راوسمرو یا له اووه سوه قبل مسیح څخه راوسمرو د چنګیز خان تر زمانې پورې نو دا دا د دوه زره کاله جوړیږي یا اته سوه کاله هغه اووه هایي پنځلس سوه کاله نو دا مفروضه یا قصر یو تخمینه لګول سوې ده اندازه د انسانانو چې په دې کې اته لکه انسانانو کار کړی دي نو دا زړه اخلي شانو دونې زمانه به نو خود وي نو شپږ باچان سي دي په دغو په باچایي کې دا دیوال سي دی کار پکې روان دی بیلابیلې زمانې یې اخیستې دي او د مرمت زمانه خو نو ما درته وویل چې تر نولس سوه اویا پورې چې دوی دا نړیوال حیثیت ورکوي چې سیلانان ورازي ګوري دي تر دغه ځایه پورې خو د ده دا کار پکې روانو جوړېدی روانو چې څوک تاوان نور ورسي او درې اشاریه اووه اتیا بیلینه نو اندازه وکړي بیلینه عرب ته ویل کیږي درې اشاریه اووه اتیا بیلینه خښته وایي پکې استعمال سوې ده دا یو اندازه لګولې ده پنځه کروڑه اتیا لکه ټنه وزن دا دیوال لري پنځه کروڑه اتیا لکه ټن اندازه وکړي اندازه یې لګولې ده د خلکو پنځه ویشت زره ما در ټول په دې کې د څارونکي چوکیانې جوړې دي پکې ناست بو دا لوړ نو دا به څونه دیوالې چې پنځه ویشت زره په شل شل ګزه وسمره په دوه دوه سوه ګزه وسمره په سل ګزه وسمره پنځه نوي اربه ډالره په هغه زمانه کې اندازه لګول سوې ده چې پر دې به خرڅ راغلی وي پنځه نوي اربه ډالره او د دنیا ځینې خلک وایي چې دا د نړۍ تر ټولو غټه ادره هم ده ځکه چې په دې کې په بیخ کې ډېر خلک پټ سوي دي لاندې سوي دي هغه مفروضې کې چې ویل سوي دي نو یو دغه اندازه هم ورسره لګول سوې ده چې تر دغه نو لویه ادره بیا نسته پنځلس اشاریه پنځه اربه ډالره چاینا د کال له کتونکو څخه اخلي دا د کال ګټه ورسېږي و چاینا ته یعنی خلک ورازي سیلانیان ورازي ګوري په نولس سوه اته درس کې د چین او جاپان یو کلک جنګ سوی په دې کې دې دیواله ته ډېر تاوان نه رسول سوی خلکو بیا د ځای دا کار کړی چې دا ډبرې له دا دیولو کښلې خپل کورونه یې په جوړول نو په هغه زمانه کې بیا د حکومت ودې ته پام سوی وو دا خلک یې بند کړي وو دا دیوال یې بیرته سره روغ کړی وو مرمت کړی وو بیرته یې درولی وو نو دغه خبره یاد لري چې د کال یو کروڑ انسانان سیلانیان چاینا ته ځي دغه دیوال ګوري نو دا به څونه پیسې بیا خو مدر وشول پنځلس اشاریه پنځه اربه ډالره دا دوی ته صرف د دغه دیواله په کتلو رسېږي په نولس سوه اویا کې اوله وار
د چاینا حکومت دا اعلان کړی چې سیلانان زیاته راتلی شي دا د کتلو دپاره خلاص کړی و. نو د نړۍ ډیرو باچهانو ډیرو خلکو ډیرو غټو غټو خلکو دا دیوال لیدلی دی، خو د ده په اړه چې کومې مفروضې دي دا اوس هم شته، خو خوند دا کوي چې د انسان په لاس جوړ شوی دی. انسانانو د خپل ځان د تحفظ دپاره څونې خواري کښلي دي، څونې کړاوونه او تکلیفونه یې وړي دي. اوس سړی وګوري د جهاز دور دی، د لوړ ختلو دور دی، په هوا کې د ګرځېدو دور دی، انسانان له جهاز لخوا جنگ کوي. نو د دغه دیوال حیثیت هغه د ځمکې د بریدونو لخوا ختم دی، خو د انسان د لاس تعمیر د لاس فن چې دی دا په کې ښکاره دی، ډېر خوند کوي. نو دارنګه انسانان چې دي د دوی تاریخ هم ورسره خوندي کیږي، د دوی دپاره د عبرت لارې هم په کې خلاصېږي، او نړۍ دغه رنګه پر مخ روانې زاړه نقشې پاتېږي. ژوندي قامونه دا ته وایي چې هغه خپلې نقشې نه ګاروي او را روان نسلونو ته ښکاره کوي.